خیبر پختونخوا او لاہور کے لڑا خورا دا زیادہ لڑے پا وجہ موٹروے ایم ون ایم ٹو او ایم تھری او ایم فور پا مختلف زائنوں کے بند کلے شوی دے زین زائنوں کے ٹریفیک ہم متاثرہ شوی ہو پا زین زائنوں کے جی ٹی روڈ تا ستون کلے شوی دے دا ملک مختلف مسالک ممتاز علماء کرام و مذہبی سکالر دا شمالی وزیرستان دورہ کرے علماء کرام تا جی او سی بریفنگ ور کرے وفد دا میران شاہ او میرالی او مختلف عوامی زائن و دورے ہم کرے پیخور مختلف سیمو کی پولیسو او سیکیورٹی فورسز مشترکہ اپریشن کرے اپریشن دوران دا شلو نزیاد مشتبہ کسان گرفتار کرے شوی دے دا خیبر پختونخوا اسمبلی مهم غونډه نن کیږي ایجنډا کې احتساب کمیشن خاتمی بل زمشوده قبایلی اضلاع او ملکن ډویژن کې د قوانینو نفاذ بل هم شامل دی چیرمین پی ای سی په مشرۍ کې به د پبلک اکاونټ کمیټۍ لومړۍ غونډه نن کیږي سپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر د شیبه شریف په درخواست د هغه پروډکشن آرډر جاري کړی د پی ای سی اجلاس بندن او بیا په یو دیرشم او یکم جنوری منعقد کیږي د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د وفاقي کابینې اجلاس شوی چې پکې د آصف علي زرداری په شمول 122 کسانو نومونه په ای سی ایل کې د شاملولو فیصله شوې ترمیل لپاره سپلیمنټي ګرانټ ورکولو منظوري هم ورکړی شوې کابینې ممبرانو د علي رضا عابدي او د وفاقي وزیرانو نور الحق قادری د پلار لپاره دعا هم وکړه آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجو اثر از افغانستان ریزولوٹ سپورٹ میشن کمانڈر جنرل آسٹن سکاٹ میلر ملاقات کرے ایس پی آر وائی چی ملاقات کی روان صورتحال او شریک دلچسپی پر امورو دا خیالنو بدلون چوے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجو وائی چی افغانستان کے امن پاکستان لفار لازمی دے بلخواہ دا پاک فورس لکر سر دروس سفیر ہم ملاقات کرے دے د خیبر پختونخوا گورنر شاه فرمان د قبایلی سیمو په صوبه کې د انضمام په عمل اطمینان څرګند کړی ویلي دي چې پاټا اصلاحات تقریبا 90% عملي کړی شوي دي ډېر زر به قبایلي ضلعو کې عدالتي او پولیس نظام کار شروع کړي وزیر اعظم عمران خان د بلوچستان مسلې حل کولو لپاره د تحریک انصاف او بی این پی درې درې اراکینو باندې مشتمل پک کسی سے کمیٹی جوڑا کرے کمیٹی پر بلوچستان معاشی سیاسی او سماجی مسلو تفصیلی جائزہ اخلے او خپل سفارشات با وزیر اعظم تلے گی سعودی فرمان روا شاہ سلمان بن عبدالعزیز دا کابینی او مهم سوقو کے پلوی پیمانہ درد و بدل شاہی فرمان جارے کرے خارجہ وزیر عادل الجبیر فضائی ابراہیم الاساف نوے خارجہ وزیر مقرر کرے دے متحد عرب امارات اوو کالا پس جنگ زپلی شام سرخار دمشق کے خپل سفارت خانہ کلاو کلے دا کمچی شامی حکومت یو ځل بیا عرب دنیا تا واپس راوستلو کوشش کرزولے کی گی دا ملک مختلف خارونه د سخت یخنی ولقه کې راګیر دی او د برنۍ سیمو درجه حرارت صفر سینټیګریډ نه پرېوتی دی بلخوا لړۍ له وجې ټریفیک نظام هم متاثره شوی د موسمیاتو محکمې بیان تر مخه خیبر پختونخوا بلوچستان پنجاب گلگیت بلتستان او کشمیر د سخت یخنۍ په ولقه کې راګیر دی او د دې علاقو کې یخنۍ شدت سبا پورې به جاری وي سرخار اسلام آباد په شمول د ملک مختلف سیمو کې لړۍ د ژوند معمول سخت متاثره کړی او درجه حرارت راکمېدو له وجې یخنۍ نوره هم سیوا شوې ده دغه رنګ د لړۍ له وجې په روډونو د ټریفیک نظام هم ګډوډ شوی دی او په موټروې هم د 3 ساعت لپاره د ټریفیک تګ راتګ بند کړی شوی و په خبر مختلف سیمو کې پولیسو او سکیورټي فورسز مشترکه اپریشن کړی د دې اپریشن په حواله به تفصیل اخلو خپل نمائنده واجد هوتینا واجد هوتی سکیورټي فورسز سرچ اپریشن کړی دی خبر مکړه چې په دغه اپریشن کې څومره ګرفتاریانې شوي دي څومره اسلحه نیولې شوې ده بلکل تحسین دا چیزا چیزا اپریشنو دا سلسلہ چیونو دا تقریبا بندشے ہو سیوزا لیبیا دا اس پی اپریشن پر وینا بانے ہو دا آئی جی پی خیبر پختونخوا
په وینا باندې دغه اپریشن یو ځل بیا په پیښور کې شروع شوی دی. په دې کې دا ده چې د چمکنو تانې په حدودو کې او د کوټوالې تانې په حدودو کې یعنې دوو تڼو په حدودو کې نن دغه اپریشن شوی دی. په دغه سر چې سټرایک اپریشن کې د آرمی ځوانانو او د سره سره چې کوم لیډیز کانسټیبل دي هغوی هم برخه اخیستره، بی ډی یو بم ډسپوزل یونټ چې دی هغوی هم برخه اخیستره. په دې تر اوسه پورې چې کوم اپډیټس د هغې مطابق یو اشتهاري مجرم په دې کې گرفتار شوی دی. شل په دې کې چې کوم شکمن کسان دي هغه نیولي شوي دي او تقریبا درې کیلوګرامه پورې چرس هم برآمد شوي دي. دې نه علاوه شپاړس داسې کسان گرفتار شوي دي چې هغوی سره دا کرایه‌دار کرایه‌دار اکټ چې کوم کوایف وو هغه نه وو برابر. د سرچ سټرایک اپریشن په حوالې سره تاسو دا ووایم چې د ایس ایس پی اپریشن وینا ده چې دا اپریشن یو څو ځلې بیا شروع شولې او وجه دا ده چې څه داسې خطرات او څه داسې تھریټس دي د هغې په وجه باندې دا اپریشن یې کولی شي. موجوده وخت کې دا اپډیټس دي تحسین چې د چمکنو او د کوټوالې تڼې په حدودو کې دغه اپریشن یې سر ته رسېدلې دي. چې ډېر مننه واجد وتی تفصیلات را کول په خبر مختلف سیمو کې پولیس او سکیورټی فورسز مشترکه اپریشن کړی دی. د اپریشن دوران شل داسې شل شکمن کسان نیول شوی دی، یو پاغه کې اشتهاري ملزم نیول شوی دی. دین علاوه شپاړس داسې کسان پاغه کې هم شامل لکم سره چې د خپل کور دستاویزات نه. د خیبر پختونخوا اسمبلی مهمه غونډه نن کیږي. ایجنډا کې احتساب کمیشن خاتمې بل هم شامل دی. تفصیل به اخلو په دې اړه باندې د خپل همکار عزت خان مومن نه. عزت خان مومن، تفصیلات را سره شریک کړئ. د خیبر پختونخوا اسمبلی مهمه غونډه نن کیږي. بالکل، نن د خیبر پختونخوا اسمبلی کې دوه اهم بلونه د ایجنډا برخه ده، او په هغه بلونو کې یو بل چې کوم دی د خیبر پختونخوا احتساب کمیشن ریپیل بل 2018 کې دغه ایکټ کم جوړ شوی 2014 کې دا هغې د خاتمي بل به نن د خیبر پختونخوا اسمبلی نه منظوري دي. ولې چې دا بل په مخکې اجلاس کې هغه انټروډوس شوی، نن به د دې منظوري ورکړی شي. چې کله دا بل منظور شي نو د خیبر پختونخوا احتساب کمیشن ایکټ به ختم شي. خیبر پختونخوا کمیشن احتساب کمیشن چې کومه اداره جوړه شوې ده هغه به ختم شي. د دې چې کوم اساسي دي هغه به انټي کرپشن اسټیبلشمنت ته منتقل کړی شي. د دې آر جي ملازم به فارغ کړی شي او د دې مستقر چې کوم ملازم دي هغې ته اپشن ورکړی شي په بل کې، یا به هغوی سپرس فل کوي یا به هغوی ګولډن هینډ شیک هغه د دې خوښه چې په دې دواړو کې هغوی کوم اپشن اډاپټ کوي. نو دا نن چې کوم دا نن د خیبر پختونخوا احتساب کمیشن بل به چې کوم بل دی هغه به منظور شي. د دې نه علاوه خیبر پختونخوا احتساب جی خیبر پختونخوا اسمبلی کې یو بل بل دی هغه ډېر اهم دی. هغې ته وایي د خیبر پختونخوا کنټینیویشن آف لا ان ایراچویل پروینشنل ایډمنسٹریټیو ٹرایبل بل 2018 چې کوم مرچ دلی دی او ملکان کې ژوند دی چې هغه کوم قوانین دي د هغې کنټینیویشن لپاره په دې باندې د اپوزیشن ډلو په مخ کې اجلاس کې هغه ډېر زیات احتجاج کړی. هغې ویلې چې دا چې په ملکان کې ژوند شو یا مرچ قبایلي علاقې شولې په هغې کې تاسو د کسټم په سمیت چې څومره لاړ شي هغې نفاذ کې دې سره به ټیکسونه نافذ شي او هغې ته به تحفظ ملاو شي. نن هغه بل باندې چې کومه رایه شماري وه هغه مقرر کړی شوې وه او نن به د خیبر پختونخوا اسمبلی کې دا بل هم وړاندې کیږي. ډېره ډېره مننه عزت خان مومن د تفصیلاتو راکولو. د ملک مختلف مسائل کې ممتاز علماء کرام او مذهبي سکالر د شمالي وزیرستان دوره کړي. علماء کرامو ته جی او سی بریفینګ هم ورکړي. د علماء د دورې نور تفصیل باخلو د خپل نمائنده زاهد وزیر نه. زاهد وزیر، تفصیلات را سره شریک کړئ. بالکل، د سین د ملک نامتو علماء کرامو او مذهبي مشرانو ډلې د شمالي وزیرستان دوره کړې ده چې کوم وفد وبدي وفد د اهل تشیع او اهل سنت دورس نه زیات ممتاز علماء کرامو مذهبي مشرانو او سکالرز باندې مشتمل وو چې پکې مولانا مفتی عبدالرحیم، علامه امین شهیدی، علامه عارف حسین واحدی، مولانا احمد لنیانوی، مفتی محمد نعیم، محمد راہب حسین نعیمی، پیر محمد امین الحسنات، علامہ افتخار نقوی، مولانا ظاہر محمود قاسمی، ڈاکٹر قبلہ ایاز، مولانا فضل الرحمان خلیل اور محمد یسین ظفر مانے مشتمل جو سیمے جنرل ممتاز حسین میران شاہ کے وفتہ ضرب اعظم عملیات رستو در سیمے ترقی او کڈوالو بحالے پچارو تفصیلی بریفنگ ورکړو. دا غیر وینا و چې د ضرب اعظم په نتیجه کې شمالي وزیرستان کې اوسې مکمل امن راغلی ده، کلاری راغلی ده، د خلکو ژوند معمول طرف ته راغلی دی او د ترهګرو چې کوم
مرکزونه دی هغه ټول له منځه وړل شوي دي. دغه شان د شمالي وزیرستان ډیپټي کمشنر عبدالناصر خان هم میلمانه د سیمې ترقۍ په چارو بریف کړي دي. وروسته وفد د شمالي وزیرستان چې کوم مین ښارونه دي میرلي میرانشاه دلته تللي دي، خلکو سره ملاو شوي دي. د ترهګرو چې کوم مین مرکز دی دای کتلی دي، میرانشاه بازار ته تللي دي. سربنکۍ ماډل چې کوم ویلیج دی دلته هم تللي دي. میرانشاه بس سټینډ، ډسټرکټ هیډ کوارټر، اسپتال میرانشاه، آرمی پبلک سکول، یونس خان سپورت کمپلیکس او دغه شان نور چې کوم عوامي ځایونه دي هغه دی وفد کتلی دي. دلته د خلکو سره د خبرو په وخت او د سیویلین او عسکري چارواکو سره د خبرو په وخت د علما کرامو وفد په شمالي وزیرستان کې د فوج کوم عملیات دي د سیلي دی ویلي چې کال 2014 نه مخکې شمالي وزیرستان کې داسې حالات نه وو لکه چې څنګه اوس دي. اوس مکمل امن راغلی ده، کلاري راغلی ده، همدغه شان سیمه د ترقۍ په لور روانه ده. او بیا به هم موږ کوشش کوو چې بار بار د شمالي وزیرستان دوره وکړو. ډېره ډېره مننه زاهد وزیر د تفصیلاتو راکولو. د پبلک اکاونټس کمیټې لومړۍ غونډه به د اپوزیشن لیډر میاشب اشرف په مشرۍ کې کیږي. د قومي اسمبلی سپیکر د میاشب اشرف پروډکشن آرډر جاری کړی. د پبلک اکاونټس کمیټې لومړۍ اجلاس به ماسپښین 3 بجې پارلیمنت هاوس کې کیږي. کوم چې به درې ورځې جاری وي. د غونډې مشرۍ به اپوزیشن لیډر میاشب اشرف کوي. د اجلاس په لومړۍ ورځ به د پی ای سی وینګ د کمیټې اصول او ضوابط او طریقه کار باندې غړو له بریفینګ ورکوي. دغه رنګ د دسمبر میاشتې 1 نیټې باندې اډیټر جنرل د خپل محکمې په حق له کمیټې به بریف کوي. د اجلاس په درېمه ورځ 1 جنوري باندې به د توانې وزارت لخوا کمیټې ته بریفینګ ورکولی شي. سعودي فرمان روا شاه سلمان بن عبدالعزیز کابینه او مهم څوکو کې په لویه پیمانه د ردو بدل شاهي فرمان جاری کړی. خارجه وزیر عادل الجبیر په ځای ابراهیم نوی خارجه وزیر مقرر کړی دی. سعودي میډیا تر مخه د سعودي خارجه وزیر عادل الجبیر څوکۍ نه لري کړی شوی دی او ابراهیم الاصاف نوی خارجه وزیر